عقل چې می پوخ شلو نادان شما، خده چې نادان شما انسان شما. نن چې می جانان ته په ګیله لاړم، هر سر رانه هیر شول په خپل ځان شما. سړي کې د سودا د بل څه نشته دی، خدایا په ژوندون باندې پیمان شما. مینې بې نیازه قلندر کړمه، ما وې جوړې خوار شما خو خان شما.